خبرونه ده؟ کلینیک دکتر زلمی خان احمد زی، متخصص بین المللی جلدی و زیبایی صورت. لخواتا ژوندون نړیوال تلویزیون ګران لیدونکو، خوشحاله یم چې یو ځل بیا زه ډاکټر سیدجان قایزاده ستاسو په ترانه خدمت کې حاضر یم. ګران لیدونکو، په تیرونه کې مو یادونه کړې وه چې هغه خبرونه کوم چې نیمګړې پاتې وه، یعنی بروسیلوسیس په اړه موږ ناروغ موضوعات یعنی بحث درلود، دغه موضوع نیمګړې پاتې وه. او دغه موضوع لپاره بیا هم موږ سره ډاکټر صاحب محمد حنیف هاشمی د انتانی ناروغیو متخصص ډاکټر میلمه دی. ګران لیدونکو، په دغه خبرونه کې څنګه چې دغه موضوع باندې کېدې شي، بعضې زموږ ګران لیدونکو لومړي ځل موږ سره مخامخ شوي، تېرې خبرونه نه لیدلې. لومړی یو لنډ بحث په دغه باندې یو ریویو کوو، کوم ځای پورې چې موږ دغه موضوع مخکې بولې وه، او بیا کومه برخه چې پاتې وه په هغې باندې به انشاءالله مکمل تفصیل ورکړو. نو ډاکټر صاحب، یو ځل بیا هم په خیر اغلاست او خوشحاله اوسئ. رمضان ډاکټر صاحب، کېدای شي زموږ بعضې لیدونکي د لومړي ځل دغه دویمې برخې سره مخامخ شوي او لومړۍ برخه یې نه لیدلې، په تورونه کې که تاسو زموږ ګران لیدونکو ته د بروسیلوسیس په اړه، همدارنګه د دغه ناروغۍ د نښو نښانو په اړه یادونه وکړي، چې همدارنګه د دغه ناروغۍ د میکروب په اړه یادونه وکړي چې دغه میکروب چیرته وي او څنګه انسان ته انتقالیږي، که تاسو یو ریویو یا یو لنډه یادونه وکړي. د ګرانو لیدونکو سلام وړاندې کوم. البته څنګه چې مخکې هم په مخکې خبرونه کې په مفصل ډول سره د بروسلوس په اړه باندې وګیدو، بس موضوعات هم چې یادول ور دي چې په دې پروګرام کې په غیبان درنه وشو. خو په اول کې زه ګران لیدونکو ته وایم چې بروسلوس هغه ناروغي ده، یا په اصطلاح عامیانه اصطلاح حیواني مورقه ورته ویل کېږي، چې د څارویو نه انسانانو ته انتقال مومي په مستقیم یا غیر مستقیم ډول سره، او سبب د دایمي اتم دایمي معیبیتونو په انسانانو کې هم کېدای شي. او البته دا نقطه هم ورسره زیاته وو چې یو اقتصادي زیان هم انسانانو ته اړوي، په دې خاطر چې دا یو دوامداره مریضي ده، که چیرې انسان پرې اخته شي نو اقتصادي اضرار هم لري یا ضررونه هم لري، صحي ضررونه البته. نو دا دې عامل د بروسیلا په نامه باندې یادیږي، چې د څارویو نه البته انسانانو ته انتقال مومي. د انتقال لاره یې کېدای شي د جلد یا د پوستکي نه وي، چې هغه پوستکی چې تخریش شوی وي. نو که چیرې هغه انسان د څارویو سره په تماس کې شي، د هغه د پوستکي د زخم لارې هم انتقال مومي، یا د څارویو د غوښې سره هم که مثلا څوک مواجه شي، هم کېدای شي چې د جلد له لارې انتقال مومي، او هم چران د تنفسي له لارې یعنی د سږو لارې هم انتقال نیسي انسان. همدارنګه ډاکټر صاحب، تاسو د حیواناتو یادونه کړې، هغه میندې چې په کور کلي یعنی په بانډو کې په ولسوالیو کې د حیواناتو د فضله موادو څخه په حساب څپیه کې جوړوي یا خوشایو څخه څپیه کې جوړوي، کېدای شي هم هغوی داسې یو دې سره مخامخ شي. بلې، تاسو ډاکټر صاحب ډېر مهم موضوع ته اشاره وکړه. هغه میندې چې د څارویو په تماس کې دي، څرنګه چې مخکې وویل، یا د غایته موادو سره دوی په تماس کې دي، په مستقیم ډول د هم د خطر سره مواجه دي، خصوصا په حالاتو کې چې دوی جلد تخریش وي یا پوستکی تخریش وي، زیاتره مسایل چې انتقال عمومي د پوستکي له لارې، او هغه مدفوع مواد چې البته په یو حرارت یا د لمر په حرارت باندې وچیږي او په های رزول یا هوایي قطراتو باندې بدلیږي، دا هم انسانان تنفس کوي، د سږو لارې انتقال عمومي، او په زمین کې د هضمې له لارې هم انتقال نیسي، چې د خامې غوښې او یا د هغه شیدې چې نور محصولات جوړیږي لکه پنیر او همدارنګه نور مستې، چې هغه پاستورایزه شوي نه وي، یعنی غیر تعقیم وي، د هضمي سیستم لارې انسانانو ته انتقال. ډاکټر صاحب، همدارنګه که تاسو په لنډو الفاظو کې د دغه ناروغۍ د اعراض او علایم یا نښو نښانو په اړه هم یادونه وکړي، بیا به خپل اصلي بحث ته راشو. اعراض او علایم یا نښې نښانې د دې مرض یو غیر وصفي تبعي، چې البته کېدای شي په ورځ کې تغییر ومومي، یعنی په سهار کې تبه نه وي د ناروغ، په غرمه کې پیدا شي، په د شپې تبه وي، او ورسره خولې
د وجود ضعیفوالی، د وجود درد، خصوصا د مفاصلو درد، د بندونو درد، د ملا درد زیاتره په دې مریضانو کې واقع کیږي، او یو دایمي کسالات او سستی خصوصا په ډیر کم کار باندې دا مریضان زیاتره د خستګۍ سره مواجه کیږي، چې دا هم مهمه نښه ده د دې مرض. او نورې نښانې هم لري، خود په صورت هم ویلی شو چې یو غیر وصفي نښانې په دې مرض کې واقع کیږي. نو زیاتره هغه انسانان چې البته په دو مریضي باندې اخته کیږي زیاتره باید متوجه وي، او منظم باید ډاکټر ته مراجعه وکړي او خپل معاینات تکمیل کړي. به هم مننه زمونږ ګران لیدونکو. هغه لیدونکي چې البته لومړی ځل د دغه دویمې برخې د خپرونې سره مخامخ شوي، هغوی به هم انشاءالله یو څه معلومات لاسته راوړي. اوس راځو اصلي موضوع ته. زمونږ اصلي موضوع دلته پاتې وه چې دغه ناروغي خو تشخیص شوه ډاکټر صاحب، اوس راځو د دغه ناروغۍ درملنې ته. څنګه کولی شو چې دغه ناروغۍ درملنه وکړو؟ که تاسو په دې اړه یادونه وکړئ. البته تشخیص په اړه د فکر کوم چې په تیره خپرونه کې مو یادونه کړې وه، نو که تاسو د دغه ناروغۍ درملنې په اړه یادونه وکړئ چې درملنه یې څنګه ده. د دې مریضي یا حیواني مورقي درملنه په انسانانو کې البته چې کله چې مریضي تشخیص شي، نو دوی باید منظم هغه دوا یا انټي بیوټیک چې په ترکیبي ډول صحي کارکونکي یا ډاکټر ناروغ ته ورکوي، په البته تداوی شپږ هفتو لپاره باید هغه منظمه واخلي مریض، او هغه توصیه چې ډیر لازم دی په دې مریضۍ کې هغه چې ډاکټر ورته خپل مریض ته کوي باید هغه مریضان په پام کې ونیسي. امکان لري چې د دوو انټي بیوټیکو د ترکیب له امله د مریضۍ البته ښه شي، یعنی مریضۍ له منځه لاړه شي. امکان لري چې له منځه لاړه نه شي، نو هغه باید مریض منظم صحي مرکز مراجعه وکړي، نو هغه مربوطه ډاکټر امکان لري چې بل ترکیبي دوا ورته د انټي بیوټیکو ورته ورکړي تر څو چې د مرض د بینه لاړ شي. نو د مریض باید منظم صحي مرکز یا کلینیک یا شفاخانه ته منظم او کومه توصیه یا دوا چې ورته ډاکټر صاحبانو ورکړي د هغه باندې هغه په منظم ډول سره وکړي تر څو د ناروغۍ ښه شي. همدارنګه ډاکټر صاحب راځو، دا خو درملنه شوه. که چیرې زموږ ګران لیدونکي په داسې یو ځای کې موقعیت ولري یا فکر نه وي شوي دغه ناروغۍ ته چې دا بریسلوسیز یا حیواني تبې باندې مبتلا شوی یم یا اخته شوی یم، او د دوی درملنه ونیشي یا درملنه سمه ونیشي د صحي کارمندانو او روغتیايي کارمندانو له وجې، نو که چیرې درملنه صحیح ونیشي او دغه ناروغۍ مخکې په وړاندې لاړه شي، د کوم نورو مشکلاتونو سره دوی مخامخ کیږي؟ او یا دا چې موږ هغه طبي اصطلاح کې ورته کمپلیکیشنز وایو، کوم کمپلیکیشنز یا اختلاطات دوی ته پیدا کیږي؟ څرنګه چې ما مخکې وویل، دا مریضي یو سیستمیکه مریضي ده، یعنی په ټول وجود کې وخت کله چې وجود ته داخل شي په لمفاوي عقدداتو کې ځای په ځای کیږي، او په حجرې په مابین کې واقع کیږي، او د وینې له لارې ټول بدن ته رسیږي. او که چیرې په وخت باندې تداوي تشخیص نه شي یا درملنه ونه شي د مریض، کیدای شي چې په بعدي مراحلو کې د مشکلات سره مخامخ شي. او بعضې دغه مشکلاتو ته راځو، خو یوه لنډه دمه لرو. ګران لیدونکو، د خپرونې په دغه برخه کې یوه لنډه دمه لرو، په دې هیله چې د خپرونې تر پایه مو ملتیا وکړئ.